کدا یوې زنانه خاون نه فرمانه وکنه او په غلطو پسې ګرځي او دا وایي چې زما دا خاون نیکې لارې ته راشي، زما دا خاون صحیح لارې ته راشي، د الله او د الله د حکمونو ته تابعدار شي کنه، نو دغه زنانه دی د الولیو د دې ورد کوي، دا د هر ورځ هزار مرتبه وي او په دې خپل خاون د شفقۍ انشاء الله که په دې خاون کې هر قسم ګناه موجود وي، کدی شراب څکي، کدی چرس کی، کدی پوډر څکي، کدی د پردو زنانو سره ګپ شپ لګي، نو ان شاء الله په دې یو څو ورځو کې به الله جل شانه د دې خاون چې کم دی هغه به نیکی نیکې لارې ته به الله راولي. یقینا چې دا ډیره مجربه وظیفه ده، دا چې هر چا کړي الله جل شانه د هغې زنانه هغه خاون چې کم دی نیکې لارې ته راوستي، دا ډیره ازموده وظیفه ده. یقینا بس ډیر سوچ او ډیر فکر ورته تاسو اوکې، ډیره بهترینه وظیفه په دې ده. دا مې ځکه ستاسو سره شیر کړل کنه چې په دې باندې باقاعده عمل شوی دی او الله جل شانه د هغې زنانه هغه خاون هغه چې کوم دی نیکې لارې ته راوستی. تاسو وګورئ کنه بعضې زنانه داسې وي ډېره زیاته پریشانه وي، ډېره بې انتها پریشانه وي. هغه وایي یاره قاري صاحب زما خاون شته دی خو زما زندگی ورسره ښکلې نه تېرېږي، زما خاوند چرس کی زما نه دی خوښ، زما خاوند پوډرس کی زما نه دی خوښ، زما زندگی ورسره زما ورسره ژوند نه تېرېږي، زما خاوند شرابي دی او دغه شان زما خاوند هغه د پردو زنانو سره ګپې شپې لګوي. قاري صاحب ماته څه وظیفه وښایه. نو انشاءالله چا چې دا وظیفه کړې الله جل شانه د هغې زنانه خاوند هغه نیکې لارې ته راوستې. یقینا ډېره بهترینه وظیفه ده، دا چې هر چا وکړه الله جل شانه بیا خاوند دینداره کوي، خاوند بیا نیک عمله کوي. نو دا ویډیو چې د هر چا خوښ شوي هغې خدمت کې دا عرض ده چې نورو ملګرو سره هم شیر کوي. والسلام، ډېره مهرباني، الله مراته خوشحاله ساته.